Assalamu alaikum, dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. نن به مونږه د 9 بایولوژي نه سټارټس اخلو. د دې چینل د کریټ کولو مقصد هم دا دی چې زمونږ بعضې داسې سټوډنټس وي چې هغه په بایولوژي، فزیکس او کیمسټري صحیح نه پوهیږي او د اردو لیکچرز نه هغه صحیح زده کولی نشي. نو مونږ به انشاءالله کوشش کوو چې په دې چینل باندې تاسو ته بالکل په پښتو کې هغه بایولوژي چې ده هغه تاسو ته ووایو. تاسو به په هغې باندې انشاءالله ډېر ښه پوه شئ. نو ویډیوز راسره فول ګورئ او چینل ورسره سبسکرایب کړئ. تاسو ته به انشاءالله په دې چینل باندې فزیکس، بایو، کیمسټري دا فول کورسز چې دي انشاءالله مونږ پرزنټ کوو. نو راځئ د ټول نه اول چې دی هغه مونږ راځو خپل اولني ټاپک له انټروډکشن ټو بایولوژي. نو بایولوژي چې ده بایولوژي دا ورډ چې دی دا اصل کې ډیرایو شوی دی. ډیرایډ مطلب دی اخذ کرنا، مطلب اخیستی شوی دی. دا ټکی بایولوژي چې ده دا اخیستی شوی دی د څه نه؟ ډیرایډ فرام ټو ورډز. هغه ورډز د څه دي؟ د ګریک دي. ښه، ګریک ورډز دي. ټو ورډز کم دي؟ نمبر فرست بایو مین لایف او دویم چې دی لوګوس. Logos means to study. Okay, دې ته پر پوه شوئ چې بایولوژي چې ده دا ډیرایډ فرام ټو ورډز او هغه ورډز کوم یو دي؟ ګریک ورډز دي. یو دی بایو مینز لایف او بل لوګوس مینز ټو سټډي. بیا دویم نمبر دا چې دی بایولوژي دا کوم ورډ چې دی دا یوز کړی و یو سویډش ساینټسټ و. سویډش ساینټسټ او نوم یې څه و؟ کارل لینیس. اوکې، او په 1736 کې نو په 1736 کې د بایولوژي دا ورډ چې و سویډش ساینټسټ کارل لینیس چې و دا یوز کړی و. ټیک شو. بیا د بایولوژي چې دی هغه ډفرنٹ برانچز دي. یو دی میجر برانچز بایولوژي، یو دی موږ سره د دې میجر برانچز او بل د دې دی مین برانچز. دواړه موږ انشاءالله په ډیټیل باندې ډسکس کوو. د ټول نه اول راځو میجر برانچز چې هغه زموږ سره کم دي. میجر برانچز چې دي د ټول نه لومړی چې دی هغه باټني، سیکنډ ون چې دی زوالجي، تھرډ چې دی هغه مایکرو بایولوژي. ٹھیک شو. بل د دې مین برانچز دي نو هغه زموږ سره چې دی هغه ډیر دي. ټول نه اولنی پکې موږ ووایو فرض کا مارفولوجي، دغه شانتي سیکنډ اناټمي، تھرډ چې دی هیسټالوجي، فورث فیزیالوجي. ٹھیک شو. ففتھ چې دی زموږ سره دی امبریولوجي،
6 چې دی زموږ سره ټیکزانومي، 7 چې دی هغه زموږ سره دی سیل بایولوژي، یا دې ته موږ وایو سایټالوجي. ماشن 8 چې دی موږ سره دی پیلنټالوجي، بیا ایټسټرا د ډېر شي برانچز چې دي هغه انشاءالله موږ په ډیټیل باندې به ډسکس کوو. د ټول نه اول راځو د دې میجر برانچز له، نو په هغې کې د ټول نه اول څه دی باټني. باټني که د دې موږ ډیفینیشن ووایو نو دا د برانچ of biology which deals with the study of plants in scientific view is called botany. Okay, یا موږ په اسانه باندې داسې هم ویلی شو the study of plants is known as botany. کوم یو اسان دي دواړه یو شان دي botany. بل چې دی دویم برانچ چې دی هغه زموږ سره دی زوالوجي. سمپلی د دې ډیفینیشن موږ ولیکو د study of animals is known as zoology. Third one چې دی microbiology. Microbiology څه ته وایي؟ the study of microorganisms is called microbiology. ٹھیک شو؟ لکه فار ایگزامپل مایکروبیولوژي کې موږ څه شی سټډي کولی شو، لکه فار ایگزامپل ای.جی وایرسز، لکه وایرس شو، بیکټیریا شوه، یا موږ سره پنجایز شو ایټسټرا. ٹھیک شو؟ نو دا و د دې زموږ سره میجر برانچز. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به موږ د دې کوم مین برانچز چې دي کوم موږ ووایو که نه دا موږ به ووایو چې مارفولوجي، اناټمي، هیسټالوجي وغیره دا فیزیالوجي. نو دا به انشاءالله موږ په نیکسټ ویډیو کې ښه په ډیټیل باندې ډسکس کوو. نو ډېره مننه د ویډیو د کتو.